دا ښځه په ژړا مشال راډیو ته سوال کوي چې د ورک زوی پته یې ولګوي. خدا یو ښځه نه وه. د اپریل پر اتمه د پښتون ژغورنې غورځنګ د پېښور جلسې ته لسګونه زره خلک ورغلي ول چې پکې سلګونه داسې ښځې او ماشومان ول چې خاوندان پلرونه ورونه او بچي ورکتي. د چا یو کال، د چا څو میاشتې او د چا کلونه وشول. تر اوسه ورته معلومه نه شوه چې د کورنۍ غړي چا ورک کړي، چیرې دي او کله به کورونو ته ستنېږي. د بډبیرې د ماشوګګر دا ښځه وایي خاوند یې له شپږو کلونو راهیسې ورک دی، خو په کور کې یې څوک نشته چې ورپسې وګرځي. ماشومانو هم ژړل او د خپلو کورنیو د غړو د موندلو غوښتنې کولې. خو د پښتون تحفظ غورځنګ مشر منظور پښتین وایي د خپلو ټولو غوښتنو تر پوره کېدو په آرام نه کینی. زموږ مطالبات چې کوم دی هغه نه دی پوره، تر آخر ورک سړی پرې، تر آخر بے ګناه د عدالت نه لرې مړ شوي سړی، انصاف شهید انصاف پورې به دا کاروان ولاړ وي او دا به غورځنګ وایي ټولې غوښتنې آئینی او قانونی دي، خو ورباندې تورونه هم پوره شوي. په دې کې یو دا دی چې ملاتړ یې له بهره کیږي، خو محسن داوړ د تورونو د ثباتولو یا ثابتولو لپاره د عدالتي کمیشن جوړولو غوښتنه وکړه. یو جوډیشل کمیشن د جوړ کی چې تاج انویسټیګیشن وکي چې موږ ته د چانه په سره پتور پختون نر پختون. د پېښور جلسې ته خزینه فعالانو هم ویناګانې وکړي. وړانګې لوڼۍ وویل دا ځل په اسلام آباد کې حکومت ته وایي چې له خپلو غوښتنو سره بیا ورغلي. پر جلسې چې باران شو نو منظور پښتون ویل که باران وي که توپان وي له هغه ځایه نه خوځېږي، او بیا یې په سوات او لاهور کې د راتلونکو جلسو اعلان وکړ.